د اقتصاد وزارت سرپرست د هرات له زلزله ځپلو کورنیو سره د مرستو راټولولو په موخه له کورنیو او بهرنیو موسسو سره په مشورتي ناسته کې ډاډ ورکړ چې اسلامي عمارت او کورني او بهرني مرستندویه بنسټونه د دوی تر څنګ ولاړ دي. دین محمد حنیف له مرستندویه بنسټونو غواړي چې د هرات له زلزله ځپلو سره ژر تر ژره مرستې وکړي. به مردم غمدیده او رنجدیده هرات اطمینان میتیم عمارت اسلامي وزارت اقتصاد حاضرین این مجلس که تمام نمایندگان مؤسسات داخلی و خارجی حضور دارند، ما با شما غم شریک هستیم و در پهلوی شما هستیم. د غیر دولتي موسسو د چارو د همغږۍ مشر زیاتوي چې په دې پیښه کې د هرات ولایت په زندهجان ولسوالۍ کې له 3000 ډېرې کورنۍ زیانمنې شوې او د 14 تر 15 پورې کلي ویجاړ شوي دي. عبدالسلام اشرفي وایي د دغې پیښې قربانیان لا هم تر خاورو لاندې دي او باید له دوی سره نورې مرستې وشي. د دغه سټیج صدا دغه دی چې هلته کومکونه اولیه کومکونه هغه که اوبه دي، هغه که خیمې دي، هغه که په کمپلانو تلتکان دي او که نور داسې دغې چې موسسات هلته باید ژر تر ژره خصوصا د آی او ایم مسؤولین او دغه رقم بعضې هغه چې په اضطراري حالاتو کې پوره کومکونه کوي هغوی باندې دا غږ کوو چې په جدي توګه باندې د هغوی مسؤولینو ته توجه وکړي. ورته مهال د خوړو نړیوال پروګرام د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې او نور کورني او بهرني مرستندوی بنسټونه د دغې پیښې له قربانیانو سره د بیړنیو مرستو اعلان وکړ. موږ د اقتصاد د محترم وزارت نه اول ته د مسؤولو چارواکو نه دا توقع لرو چې د موږ د سروې په ټیمونو کې د توضیح په ټیمونو کې د موږ زنانه سټاپ ته اجازه ورکړي که دی د محرم شرط لري محرم مونږ سپورت کولای شو ترڅو د هغه متاثرو ښځو ته هم مرستې په مناسب ډول او په وخت باندې ورسول شي. تیره شپه مو خپل ټیمونه سیمې ته لیږلي او هڅه کوو چې له نورو بنسټونو سره په همغږۍ زلزله ځپلي وژغورو. موږ یو پیاوړی ټیم یو او له نورو بنسټونو سره په همغږۍ هڅه کوو چې په هرات ولایت کې له ګودامونو ګټه واخلو او د دې پیښې قربانیانو ته رسیدنه وکړو. زموږ ټیمونه د هرات ولایت په زندهجان ولسوالۍ کې دي او سروې یې پیل کړي څو معلومه کړي چې په دې پیښې کې څومره کسانو زیان لیدلی چې موږ ورته مرستې ورسوو. د اقتصاد وزارت په خبره دوی د هرات زلزله ځپلو کورنیو ته په بیړني ډول د مرستو رسولو او راټولولو په موخه د مرستندوی بنسټونو د هرات ولایت او اقتصاد وزارت په کچه کمیټې جوړې کړي دي.